बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन मोज पीरियड ऑफ इंग्लिश लिटरेचर د انګلیش لټریچر چې کوم دور دی په دا کې څونی ډیوریشن یا دورې وي هغه ترې سوی پر هغه باندې خبره کوو. اول موږ دا خبره کوو چې انګلو سیکسن کوم د جرمني ټرایبس یو انګلو سیکسن و او بل نارمن و بل جیوټس و. دا چې راغلي وو پر فرانس باندې حمله وکړه او بیا پر انګلینډ باندې حمله وکړه او دغه سلسله د جنګجو خلک وو. دا دغه پر مخ بوت یعنی د اولډ انګلیش لټریچر how the French نارمن فرنچ او انګلیش لټریچر لپاره د دوی لیزلې چې دی هغه د ستاینې وړ دي. د دې وروسته اصل خبره د میډل ایج غرازي. میډل ایج هغه ایج دی د جیوپرو کوم چوسر چې دی د ډیر زیات کار وکړي. د فادر اف انګلیش لټریچر هم دی ته وایي. د پر خدای باندې او پر نیچر باندې لیکل زیات خوښول. نو دغه چې دی د دې ایج ډیر دغه بااثره او دغه شخص دی. بیا موږ د الیزابتن ایج خبره کوو چې دا د انګلینډ یوه راني وه دغه کوین وه. په دغه ټیم کې چې ویلیام شکسپیر، سپنسر، جان ډرایډن، کریسټوفر مارلو جوتا دغه ډیر زیات په دې حواله باندې کار وکړي. په دې کې بیا ډرامې پلی ولیکل سوې چې د شکسپیر ډیر زیات مشهور دي چې هغه هیملټ دی، میکبت دی، کامیډي ده او کامیډي اف ایررز باندې هم د ډیر زیات کار کړی. دغه وروسته ایج اف میلټن چې پیراډای لاست او پیراډایز ریګین باندې کار وکړي. په دغه چې دی د ایج اف د میلټن ایج دی. ریسټوریشن ایج دی په دې کې جان ډرایډن اور نیو کلاسیکل ایج کې د الکسندر پوپ یو ډیر زیات مشهور کریکټر دی چې په دې کې ډیر زیات کار وکړي. ورسره رومانټیک ایج کې موږ دا خبره کوو چې کله ادبیانو شاعرانو پر فطرت باندې لیکل شو یعنی خلک د پوپس او د شخصیاتو څخه راووتل او د فطرت وخواته رالو. نو دغه موږ رومانټیک ایج وایو. په دا کې ورډز ورث چې د پویټ اف نیچر چې دی ډیر زیات کار وکړي. شیلیس و په دې حواله کې ډیر زیات په دې ایج کې ډیر مشهور و. جان کیټس و په دې حواله ډیر زیات مشهور و. کولریج و دغه دا په دغه دور کې چې دا شاعري د کینګز د پاپس د سیاست او د نور شیانو څخه راووته پیور د فطرت خواته راغله. بیا موږ ته مخکې خبره کوو ویکټورین ایج چې دی دا په اصل کې انډسټریل ایج دی. کله چې صنعتي انقلاب رالو په 1650 کې کوم چې جیمز واټ و، سپنسر دغه سټیفن هینسن و، دا راولاړ سو. دا کوم سټین انجن چې وه دا دوی د اوبو لپاره استعمالوله. خو وروسته دا چې وه دا انجن یې ډېر زیات ډیولپ کړه چې کارخانې جوړې سوې، ریلوې جوړې سوې او د دوی کولونایزیشن چې دی برټیش کولونایزیشن چې دی هغه هم د نور وطنونو خام مال د لوټلو لپاره او خپلې کارخانې آبادولو لپاره دغه کې ټینسي برلې چې و دا ډېر زیات مشهور کرکټر و. چارلز ډیکنز و په دې حواله باندې هم زیات هغه کړی و. بیا 20مه صدۍ چې ده دا د ماډرن ایج دی. په دا کې ورلډ وار 2 چې دی هغه هم سوی دی او ورلډ وار 1 چې دی هغه هم سوی دی. په دا کې ټي ایس ایلیټ چې دی د ماډرن ایج ډېر مشهوره دغه دی کرکټر دی. اوس دی دا کوم دور چې روان دی په انګلیش کې دا د پوسټ ماډرنیزم چیش دی او دا چیش رجکټ کوي. دا د ماډرنیزم وروسته دا راغلی دی او پوسټ ماډرنیزم دغه ایج چې دی دا روان ایج په دې دغه کې چې دی په انګلیش لټریچر کې